السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديلي سلي خانة نوال لاني ديلي سلي خانة ون يوتيوب شانل سبسكرايب كي نتا فيديو شيما فيديو سمك كي شير كي شاولي ديو تلقوري دا زمون خون په واسطه وګورا تا وګورا ما مزه کیمره ته وګورې چې وګورې خالق دی وګورې وګورا وګورا چرګا لګونه دا مستو چکنی دا شربات سبا کې بیا ها لا باقي كالندر راوند ملے گئے کھڑی جی ریجی بولا گی یود بے دری مجمع نوری اے دیا لگز بیش ہوئے بولا کی انن روٹے دا خواہ करो अजी से पके नो स्टे करो था बस पूछ के ही पके करो था वा मत बैठा का कटिनो मजा वक्त سبا کې روغلي دي بشيرو نه ته وره Thank you.
ټول غریان د ټول تعالی السلام علیکم د سجر باندې منسی سنت او ودي اصلي دي زوی موږ دغه په ټول مبارک او ښه زبردست پروګرام کړی ټول کلی ته اطلاع کړی دا په ټول کلی راغلی دغه پریږي کې د کړو په ټول کې بیا وی بس ای موږ تر په دې ټول دوه غره تاسو مبارک شه الله مو ودی لرا الله مو خوشال لرا مضبوط دوه کې چې دا او ټول په کار سره کوي. آمين.